بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، رفیع اميري متا سره دی پنتون لخوانه. په دغه ویډیو کې دوستانو تاسو ته وایم چې څنګه تاسو کولی شئ ځان ته په خپله د ویسیوي پروسې لپاره اپلای وکړئ. هم چنان تاسو ته وایم چې کوم کسان کولی شي یا کوم کسان د شرایط وړ دي تر څو وکولی شي ویسیوي پروسې لپاره اپلای وکړي. هم چنان د مکمل اپلای کولو طریقه تاسو ته ښیم او په آخر کې د DS175 فارم چې دی دغه ډک کولو طریقه تاسو ته ښیم. نو دوستانو هیله مند یم چې دغه ویډیو تاسو تر پای وګورئ او نورو ملګرو سره شریک کړئ. دوستانو په دې خو پوهیږئ تاسو چې د ویسیوي پروسه چې د 2009 کال نه راهیسې تر ننه پورې دغه پروسه جریان لري. هغه کسان کولی شي چې دغه پروسې ته اپلای کړي، کوم کسان چې امریکایي پروژو سره کار کړی چې په دغه پروژه کې تقریبا زرهاونه زیات افغانان تللي دي، هم چنان د امریکا نېشنلټي یا تابعیت هم ترلاسه کړي. دغه ویسیوي پروسې لپاره دوه شیان ډېر مهم دي دوستانو چې دغه په نه لرلو سره تاسو نشئ کولی چې د ویسیوي پروسې لپاره اپلای وکړئ، چې یو عبارت له HR لیټر څخه دی او بل چې د ریکمنډیشن لیټر څخه عبارت دی. چې دغه HR لیټر چې دی دوستانو تاسو چې کوم کمپنۍ کې کار کوي هغه د منابع بشري ډپارټمنټ یا افیس نه کولی شي چې تاسو ترلاسه کړئ. هم چنان ریکمنډیشن لیټر چې تاسو خپل د سپروایزر نه اخیستلی شي. دینه مخکې چې لاړ شي تاسو د ویسیوي پروسې لپاره اپلای یا کار شروع کړئ. دوستانو تاسو ته بعضې خبرې دي چې تاسو نه مخکې ویم تر څو په آینده کې مشکل سره مخ نشي. خپل ایمیل ادرس داسې ایمیل ادرس وټاکئ دوستانو چې هغه ایمیل ادرس ته همیشه لاسرسی لري. که چېرته تاسو ایمیل ادرس نه لرئ نو یو ایمیل ادرس په جیمیل کې ځان ته جوړ کړئ. دغه پاسورډ چې دی ښه پاسورډ وټاکئ د سیکیورټي لحاظ نه، او هم چنان د خپل ایمیل پاسورډ چې دی هغه ځان سره په یو کاغذ کې ولیکئ او یو مناسب ځای کې کېږدئ تر څو بل کس ورته لاسرسی ونه لري. نو دغه اولنۍ پروسه د دوستانو چې تاسو کولی شئ د ویسیوي پروسې لپاره اپلای کړئ، چې دغه پروسې ته چیف اف میشن اپروول هم چنان وایي او کم اپروول هم ورته ویل کېږي. دغه پروسې لپاره تاسو ته تقریبا 7 اسناد ضرورت دی دوستانو، چې په دغه 7 اسنادو لرلو سره تاسو کولی شئ چې د ویسیوي پروسې لپاره اپلای وکړئ. څنګه چې تاسو ته مې مخکې ویل دوستانو HR لیټر دی، دغه خپل د HR ډپارټمنټ نه تاسو کولی شئ چې واخلئ. لیټر اف ریکمنډیشن لیټر دی چې خپل سپروایزر نه اخیستلی شي. امپلایمنټ آی ډي کارت دی، کوم دفتر کې چې تاسو کار کوئ دغه آی ډي کارت تاسو سره، دغه نمبر او هم چنان آی ډي کارت سکن تاسو سره وي. پاسپورټ وي تاسو سره. بایوګرافي ډیټا دی چې تاسو ته دغه بایوګرافي ډیټا بیا ښیم. او ټریټ لیټر دی یعنی د خطر لیټر یا خط چې تاسو ته څه خطر دی په افغانستان کې. او هم چنان DS175 چې کوم فارم دی دغه فارم ضرور دی چې دغه په آخر کې تاسو ته د 175 فارم هم د ډکولو طریقه درښیم. خو یو خبره په یاد ولرئ چې که چېرته تاسو سره ستاسو پاسپورټ نه وي نو تاسو کولی شئ چې د افغانستان تذکره چې دی دغه کاپي ورته ولېږئ. نو د ویسیوي پروسې شروع کولو لپاره راځو په ګوګل کې دلته لیکو چې افغان ویسیوي پروګرام. بیا راځو دوستانو په دغه اولنی لینک باندې کلیک کوو تر څو موږ ته ویبپاڼه خلاص شي. که راشي تاسو دوستان دلته وګورئ موږ څو سټیپونه لرو چې دلته فلحال موږ فلحال په اول سټیپ کې قرار لرو چې دغه DS175 فارم دغه سټیپ کې شامل دی چې دې ته څنګه تاسو ته ما مخکې مې ویلې چې میشن اپروول یا کام اپروول هم ورته ویل کېږي. په دغه باندې کلیک کوو دوستانو. دلته بیا تاسو ته ویلي چې سټیپ اول چې دی کلیک هیر ټو ویو ډیټیل اپلیکیشن ګایډلاین. دلته ګایډلاین دوستانو چې دغه پروسې لپاره دغه اول سټیپ لپاره تاسو ته کوم ډاکومنټ دغه شیان ضرورت دی. دلته راځو دوستانو په دغه باندې کلیک کوو تر څو موږ ته فایل خلاص شي چې وګورو دې کې څه دی. چون دغه فایل ما سره الریډي شته، دغه فایل زه دغه ځای نه خلاصوم. دلته چې دی دوستانو ګایډلاین یا معلومات تاسو ته ورکړل شوی چې تاسو کله خپل ټول ډاکومنټ مکمل ډک دوستانو یا آماده چې کله تاسو اپلای کوئ د ایمیل له طریقه نو په ایمیل ادرس کې چې چاته لیږي دغه ایمیل ورکړئ دوستانو. هم چنان خپل سبجیکټ لاین چې دی تاسو خپل نوم کوم هغه نوم چې تاسو په آی ډي کارت کې په تذکره کې په پاسپورټ او HR او ریکمنډیشن لیټر کې هغه نوم دی په سبجیکټ کې به دغه نوم لیکئ. هغې نه پس بیا به خپل معلومات به ورکړي دلته چې په کوم تاریخ باندې تاسو مثال پیدا شوي یاستئ، میاشت دی او ایر دی دا به ورسره ورکړي. مثال زما نوم دی رفیع الله اميري، دا لیکم ورته چې رفیع الله اميري، بیا ورسره د خپل پیدایش تاریخ ورسره لیکم، بیا میاشت لیکم ورسره او په آخر کې ورته کال لیکم.
بل چې د دوستانو څنګه چې تاسو تمام مخکې ویل چې په دغه ویسیوي پروسې لپاره تاسو ته و قسمه اسناد یا ډاکومنټ ضرورت دی چې په هغه اسنادو کې یو عبارت له ایچ آر لیټر څخه دی چې په دغه ایچ آر لیټر کې دوستانو دا د تاسو د دفتر د منابع بشري لخوا نه تاسو ته درکول کیږي په دغه ایچ آر لیټر کې چې د دوستانو تاسو نوم وي تاسو د پیدایش چې کوم تاریخ ته هغه به ورسره دوستانو چې څنګه تاسو ته مدلته فارمټ ویل چې په دغه فارمټ سره باید وي او هم چلان تاسو د پروژې نوم او د پروژې چې کوډ نمبر دی هغه دلته تاسو په ایچ آر لیټر کې مست یا ضرور دی چې ولیکل شي چې دغه پروجیکټ نیم او پروجیکټ کوډ چې دی دا پاینده کې چکیږي او کوشش وکړئ چې د فیک یا غلط اسناد څخه ډډه وکړئ بل چې د تاسو جاب ټایټل یا پوزیشن نوم چې دی هغه په دغه ایچ آر لیټر کې باید وي او هم چلان تاسو د کار لوکیشن یا ځای چې په کوم ځای کې تاسو کار کړی او هم چنان د کوم تاریخ نه تر کوم تاریخ پورې تاسو په دغه کمپنی کې کار کړی او هم چنان دا چې تاسو په کوم وجه باندې دغه کمپنی نه وتلی استه یا دغه کمپنی پرې خېده نو دغه وجه ورسره التول کې کچرته تاسو کنټراکټ انشور نه تاسو ورته ولکې چې مثال کنټراکټ یا دغه تاریخ نه کنټراکټ خلاص اخر کې د ریسپانسیبل پرسن یا د تاسو د چارج څوک دی دغه امضا او نوم باید ذکر شي د دې سره چې د دوستانو تاسو ته د ریکمنډیشن لیټر چې کوم اسناد دی یا سند دی هغه ضرورت دی چې په دغه کې هم چنان تاسو ته تاسو نوم ډیټ اف برث یا د پیدایش چې کوم تاریخ دی یور بجټ کارت کچرته تاسو سره مثال آی ډی کارت نمبر که تاسو سره هغه نمبر تاسو جاب ټایټل تاسو مطلب د کار چې کوم پوزیشن نوم هغه ورته ولیکئ تاسو د کار لوکیشن یا ځای او دغه ریکمنډیشن لیټر چې د تاسو ته تاسو سپروایزر چې ورکی هغه دا کنفرم کی چې دغه کس ما سره کار کوي او زه د دې سپروایزر وم او همدارنګه د سیول لیکل شي چې په دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې د دې کس سپروایزر وم چې د چیکینګ یا د کنفرمیشن لپاره د خلک دین بیا معلومات کوي او همدارنګه تاسو د سپروایزر نوم ټایټل او ایمیل ادرس یا شخصي یا افیشلی او بل چې تاسو ته ولې دغه کس ریکمنډیشن تاسو ولې ریکمند کړی یاستئ دغه علت ولیکي او همدارنګه تاسو ته څه مشکل دی مثال په افغانستان کې چې تاسو ته دغه ریکمنډیشن لیټر درکړی هغه پکې ذکر کړي او بل دا چې تاسو سپروایزر دغه کنفرم کړي چې تاسو امریکا ته مثال لاړ شئ تاسو د امریکا د قانون او حکومت لپاره کوم مشکل نه ایجادوي همدارنګه چې د تاسو سپروایزر تاسو جاب ډسکرپشن په ریکمنډیشن لیټر کې ولیکي دنه پس راځو دوستانو چې کوم فارم دی چې یو سل او 50 فارم دی دغه فارم د ډکول طریقه تاسو ته خیمه او فکر کوم بهتر دغه دی دا باخر کې ډکو دوستانو اوس برا شو بل ستا ایویډنس اف افغان نېشنلټی دا تاسو تذکره یا پاسپورت دی دا ورته آماده کوي دوستانو بل چې د سټیټمنټ ټریټ لیټر چې کوم دی ټریټ لیټر ولیکي مثال تاسو ته څه خطر دی چې تاسو دغه پروژیکټ یا دغه د کار کړي څه مشکلات دي تاسو ته هغه ولیکي ورته په اخر کې بیا چې د خپل د ټریټ لیټر چې تاسو لیکي په اخر کې خپل نوم او امضا ورته ولیکي او بل چې د تاسو آی ډی کارت د کچرته تاسو اویلیبل خپل آی ډی کارت تیار کړئ او همدارنګه اخرنه چې د بایوګرافیک ډیټا چې د دغه معلومات تاسو ورته آماده کړئ چې تاسو ته په فایل کې دلته هم چنان راغسته دي چې تاسو په بایوګرافیک ډیټا کې چې د دوستانو فرست نیم دی لاست نیم دی او کچرته بل نوم لري مثال هغه نوم ورته ولیکئ تاسو د مور نوم چې د مور نوم ورته ولیکئ تاسو نېشنلټی چې د مثال دا ورته ولیکئ پاسپورت نمبر کې تاسو سره پاسپورت نمبر ورته کې ډیټ اف برث چې دی همدارنګه ډیټ اف برث چې د دوستانو دا ورته ولیکئ څنګه چې تاسو ته ملته په مخ کې څنګه چې تاسو ته مخ کې مو ویل چې اول ډیټ دی بیا منت دی او بیا اخر کې ورسره کال دی پلیس اف برث چې د مثال تاسو ورته لیکئ چې په کوم ولایت کې تاسو پیدا شوی وسته هغه ورته ولیکئ جندر دی مثال میل فیمیل دا ورته ولیکئ میریټل سټیټس چې کوم دی کچرته تاسو واده کړی مثال واده میریټ ورته ولیکئ کچرته تاسو واده نه کړی نو سنگل ورته ولیکئ تاسو ایمیل ادرس دی دوستانو هغه ایمیل ادرس ورته ولیکئ چې کوم ایمیل ادرس نه تاسو ورته اپلای کوئ او څنګه چې مې تاسو د مخکې هم ویل هغه ایمیل ادرس نه استفاده وکړئ چې تاسو سره پاسورډ او پاینده کې د سینې چې تاسو نه ورکشي خپل ایمیل ادرس هغه نه پس بیا د موبایل شمیره د افغانستان کوډ سره ولیکئ تاسو ورک لوکیشن زه چې د کوم دي کې تاسو مثال کار کړی په کوم ولایت کې د کوم ډسټریکټ کې دا ورته ولیکئ چې د سره مثال سیټی مرادي په کوم خار په کوم ولایت کې تاسو د اوسېدو ځای دا هم چنان د سیټي بیس او پروینس بیس باندې ولیکل کچرته تاسو په کابل کې اوسېږئ نو تاسو کولای شئ چې کابل مثال ورته ولیکئ کچرته په ننګرهار کې اوسېږئ مثال خوګاڼي ننګرهار داسې ورته ولیکئ
اوس به راشو د DS175 فارم ته چې دا څنګه تاسو ډکوئ. دلته راځو DS چې کوم فارم دی دوستانو تاسو کولی چې دغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ. دې باندې کلیک کړئ، دغه فارم تاسو ته ډاونلوډ کیږي. دا فارم زما په براوزر کې خلاصيږي. تاسو د سکارو کې دوستانو چې دا دغه ډاونلوډ کې ځان ته فارم کې لیکل وکړئ. او د دې فارم د لیکلو لپاره تاسو ته ضروري دي چې تاسو PDF په کمپیوټر کې ولرئ. زه دغه ډاونلوډ کوم. انتظار باسو ترڅو دغه فایل ډاونلوډ شي. بیا اوپن باندې کلیک کوم دوستانو. دغه فارم ډاونلوډ شو. دلته خپل نوم ولیکئ دوستانو چې تاسو لاس نیم چې شری مثال تاسو تخلص غوښته دی. مثال زه یو چاته لیکم مثال احمدی، فکر وکړئ چې احمدی د دې تخلص دی او نوم چې دی احمد دی. دا ورته زه لیکم. دلته چې دی دوستانو تاسو فل نیم د دری یا پښتو په الفبا سره ولیکئ. مثال زما نوم دی رفیع الله، زه په خپل قلم باندې لیکم چې رفیع الله امیری مثال، یا احمد احمدی ورسره لیکم. او دا تاسو حاله لیکلی شي. په کمپیوټر کې تاسو نشئ لیکلی. کله چې دا فارم مکمل ډک دوستانو دغه فارم پرنټ کړئ. د پرنټ نه پس د قلم راوخلئ، په قلم سره دا هم ولیکئ او هم امضا کړئ. دا تاسو که چېرته د قبیله نوم فرد مثال کوي کني نو تاسو ورته N/A ولیکئ. او همچنان دغسې که چېرته تاسو ته بل نوم باندې خلک یادوي مثال که چېرته وي ښه کني نو هغې ته هم N/A ولیکئ. ډیټ اف برث د دوستانو دلته ډیټ اف برث چې دی اول منت ورته ولیکئ، بیا ورځ ورته ولیکئ او بیا کال ورته ولیکئ. دغه تولد تاریخ چې دی دوستانو دا په عیسوي کال باندې ورته ورسوي. دلته مثال 22 جولای مثال جولای یا 2000 یا 1988 ورته لیکو. بل چې د خپل د پیدایش ځای ورته ولیکئ چې په کوم ښار، په کوم سټیټ او پروینس کې تاسو او په کوم مملکت کې تاسو پیدا شوي اوسئ. مثال که چېرته کابل کې پیدا شوي اوسئ نو ورته ولیکئ ارزان قیمت کابل ورته ولیکئ، بیا افغانستان ورته ولیکئ. پاسپورت نمبر کې تاسو سره مثال خپل پاسپورت نمبر ورته دلته ورسوئ. که چېرته تاسو سره تذکره نمبر نو خپل تذکره نمبر ورته ولیکئ. که تاسو سره د ډیجیټل تذکره وي یا ورقي تذکره نو بهتره ده چې خپل ډیجیټل تذکره نمبر دلته ورته ولیکئ. خپل جنسیت ورته وټاکئ. که چېرته میل هستئ میل، که چېرته فیمیل هستئ نو کولی شئ فیمیل ورته انتخاب کړئ. سپوز نوم چې دی دوستانو سپوز فل نیم چې دی که چېرته تاسو واده کړئ که میل هستئ نو د خپل کوروالا نوم یا د خپل ښځې نوم دلته ورته مکمل ولیکئ سره د تخلصه. او که چېرته فیمیل هستئ نو تاسو کولی شئ د خپل خاوند نوم دلته ورته مکمل ولیکئ. او دلته خپل د پلار نوم مکمل د تخلص سره او دلته چې دی د مور نوم سره د تخلص ورته ولیکئ. بیا راځو دوستانو دلته خپل ایمیل ادرس او تلیفون نمبر ورته ولیکئ. مثال abc@gmail.com بیا 0093 مثال د یو نمبر ورته تاسو ولیکئ خپل نمبر. بل راځو دلته دوستانو که چېرته تاسو واده کړي او ماشومان هم د 21 کلنۍ نه سنې کم وي نو تاسو کولی شئ د هغې نوم مکمل دلته لس کې که یو کسي دوه کسي یا لس کسي مکمل نوم ورته لیکلی شي. دلته چې د دوستانو دغه ملکونو نوم ولیکئ چې تاسو په 10 کالو کې هغه وزټ کړی یا تللی یاستئ. نو د مملکت نوم سره د کال ورسره ولیکئ. مثال دلته لیکئ پاکستان په 2020 کې تاسو تللی یاستئ. دلته چې د دوستانو دغه ملک نوم ولیکئ چې دغه تاسو پاسپورت لرئ. که چېرته د یو ملک لرئ یا دوه ملک لرئ نو تاسو ورته دلته ولیکئ. چون تاسو د افغانستان لرئ نو دلته ورته تاسو د افغانستان نوم ولیکئ. بل چې دی دلته تاسو نه پوښتنه کړې چې تاسو پاسپورت چې دی ورک شوی تاسو نه او که نه یا غلا شوی تاسو نه که چېرته شوي نو یاس او که چېرته نه وي شوي نو باندې کلیک کړئ. دلته په 19 ځای کې تاسو ته ویلي د هغه 15 کمپنیانو نوم ولیکئ چې تاسو پکې کار کړئ. نو اول چې دی دلته خپل د اولنۍ کمپنی چې اوس کرنټلی یا آخر ځل باندې تاسو پکې کار کړی هغه پرته ولیکئ. مثال ما ABC کمپنی کې کار کړی. ورک لوکیشن چې دی مثال کوم ځای کې دی کابل پروینس. جاب ټایټل فار مثال IT مالتا. سپروایزر نوم ورته لیکم مثال خان. سپروایزر چې دی ایمیل چې دی دا ایمیل که چېرته شخصي یا افیشلی دواړه مشکل نشته، هر یو چې ورته لیکي بهتره دی. خان@gmail.com
کوم تاریخ نه کوم تاریخ پورې دلته هم اول میاشت ورته ولیکي مثال می /01 نه 2019 نه د پکې کار کوم تر کرنٹ پورې CUR کرنٹ ورته ولیکي او که چېرته کار نه کوي مثلا ستاسو کنټراکټ ختم شوی نو می 01 تر 2020 پورې مثال دا ورته ولیکي وجه چې شی چې دا کار تاسو پرېښی دی مثال تاسو ورته ولیکي چې کنټراکټ اینډ مثال د نه مخکې د کمپنۍ نه مخکې چې تاسو مثال کار کړی زه ورته لیکم چې XYZ مثال دا هم په کابل کې و دلته زه ورته لیکم چې IT ویب ډیزاینر مثال دا چې دی مثال افیس په نوم باندې زما سپروایزر و د دې ایمیل چې د office@abc.com کوم تاریخ نه کوم تاریخ پورې مثال د می 01 2013 نه تر اپریل 28 تر 2019 پورې چې دې نه پس بیا دغه ځکه تاسو مثال کارم پیدا کړو د دې کمپنۍ وجه چې تاسو دغه کمپنۍ یا دفتر هم پرې خو نو تاسو ورته ولیکئ چې مثال ریزاینډ دمدارنګه درې کمپنۍ نورې که چېرته تاسو سره وي مثال هغه ورته ولیکئ که چېرته نه نو فرق نه کوي دلته ملیکي دغه دې نه پس راځو په شلم نمبر کې دوستانو تاسو نه پوښتنه کړې چې دلته تاسو دغه پروسی لپاره یا چیف اف میشن اپروول یا کم اپروول لپاره مخکې اپلای کړو کنه که چېرته تاسو کړی نو دلته خپل د کیس نمبر دلته ورته ذکر کړئ او که چېرته تاسو ورته اپلای کړی او هغه کینسل شوی نو تاسو ورته ولیکئ چې کینسل بیسان دغه ریزن یا وجه باندې دغه کینسل شوی چون تاسو مخکې ورته اپلای نه دی کړی نو ورته انتخاب کړئ دې نه پس چې دلته امضا وکړئ دوستانو هم چنان دلته تاریخ ورته ذکر کړئ چې په کوم تاریخ باندې دغه فارم تاسو ډک کړه دغه امضا چې دی او دغه نوم چې تاسو ته مې دلته ویل چې په عربي الفبا سره یا پښتو دري الفبا سره دغه ولیکئ دغه فارم چې دی دا اول پرنټ کړئ بیا قلم راواخلئ دوستانو دلته خپل په دري یا پښتو سره ولیکئ چې مثال احمد احمدي خپل تخلص سره بیا دغه امضا کړئ او دغه فایل چې دی دوباره PDF ته کنورټ کړئ چې دنه پس چې دا تاسو PDF ته کنورټ کړئ دوستانو خپل راشي ټول ډاکومېنټ یو په یو باندې چک کړئ چې کوم ډاکومېنټ مو آماده دي مثال که چېرته تاسو HR لیټر هم تیار کړئ دوستانو دغه HR لیټر چې دی PDF ته کنورټ کړئ او نوم مثال ورته ورکړئ مثال احمد احمدي په نوم باندې احمد احمدي په نوم باندې فایل ورته سیو کړئ او HR لیټر ورته ولیکئ بل چې دوستانو لیټر اف ریکمنډیشن مثال خپل نوم ورته دلته لیکئ چې مثال احمد احمدي لیټر اف ریکمنډیشن او هم چنان چې احمد احمدي امپلایمنٹ ID کارت او هم چنان احمد احمدي پاسپورت او همدارنګه احمد احمدي بایوګرافیک ډیټا همدارنګه ټیټ او DS فارم ټول مکمل ورته په PDF کې آماده کړئ او دینه پس چې ټول ډاکومېنټ ما آماده کړو هغه ډاکومېنټ چې ټول PDF ته کنورټ کړ لاړ شو خپل ایمیل ته الته د ایمیل په ادرس کې چې دغه ایمیل ادرس ورته ولیکئ چې دغه ایمیل ته تاسو ایمیل لګئ دغه د دوستان افغان ویسیV اپلیکانت @state.gov بیا راشي خپل ایمیل سبجیکټ ته خپل په ایمیل سبجیکټ کې چې ورته لیکئ دوستانو خپل نوم مثال احمد احمدي هغې نه پس خپل ډیټ اف برث ورته ولیکئ هغې نه بغیر سم ورته ولیکئ مثال احمد احمدي داسې ورته ولیکئ احمد احمدي ستاسو ډیټ اف برث چې دی مثال می اول میاشت ورته ولیکئ بیا مثال په شلم تاریخ باندې پیدا شوی یا 19 تاریخ باندې پیدا شوی په کوم کال کې مثال 1999 کال کې تاسو پیدا شوی یاستئ هغې نه پس راشي د ایمیل باډي ته یو څه ورته ولیکئ چې ډیر سر پلیز فایند مای کم اپروول ډاکومېنټ خلاص دغه ورته ولیکئ او تاسو ته اتومات ایمیل بیا ریپلای راځي دوستانو دا د ویسیV طریقه چې څنګه تاسو کولی شئ په خپله ویسیV ته اپلای وکړئ د نور ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل بټن کې کېږئ تر بیا مو په خدای سپارم ښه وخت ولرئ الله پامان